Assalamu alaikum dear viewers. Today we have a topic about short sentences of English language which are commonly used in our daily life and which are very beneficial. ګرانو لیدونکو نن زموږ ټاپک دی د مختصره فکرو په باره کې چې په روزمره ژوند کې ډیرې اړینې فکرې دي. هیله کوو چې ویډیو تر پایه را سره وګورئ او زموږ یوټیوب چینل لازما در سره سبسکرایب کړئ. زو د ویډیو پر طرف. The first one we have is don't tease me. په پښتو کې ورته ویل کیږي ما مه ځوروه یا ما مه تنګوه. ټیز ویل کیږي وځورولو ته یا تنګولو ته. می د آئی ऑब्जेक्टिव केस دی یعنی ما. اردو میں اس کو کہتے ہیں مجھے تنگ مت کرو یعنی don't tease me. The second one we have is I go to school. زه مکتب ته ځم. I معنا زه، go معنا تلل، to school یعنی مکتب ته. اردو میں اس کو کہتے ہیں میں اسکول جاتا ہوں. I go to school. Is everything all right? آیا هر څه صحیح دي؟ everything ویل کیږي و هر څه ته. all right یعنی صحیح دي. اردو میں اس کو کہتے ہیں کیا سب کچھ ٹھیک ہے؟ Is everything all right? Show me your passport. ستا پاسپورٹ را ښکاره کړه. اردو میں اس کو کہتے ہیں آپ کا پاسپورٹ دکھاؤ. Show me your passport. Where do you want to go? ته چیرته غواړې چې لاړ شې؟ اردو میں آپ کدھر جانا چاہتے ہو؟ Where do you want to go? Don't waste the time. وقت مه ضایع کوه. waste ویل کیږي و ضایع کولو ته. اردو میں اس کو کہتے ہیں وقت ضایع مت کرو. Don't waste the time. When will you come back? ته بیرته کله راځې؟ کم ویل کیږي و راتللو ته. اردو میں آپ واپس کب آؤ گے؟ When will you come back? What do you want? ته څه غواړې؟ want ویل کیږي و غوښتلو ته. اردو میں آپ کو کیا چاہیے؟ What do you want? Where is your brother? ستا ورور چیرته دی؟ where د سوال کولو دپاره استعمالیږي یعنی چیرته. اردو میں اس کو کہتے ہیں آپ کا بھائی کہاں ہے؟ Where is your brother? He is playing football. هغه فوتبال کوي. پلینگ استعمالیږي د کولو دپاره یعنی خاص کر د لوبو دپاره. اردو میں اس کو کہتے ہیں وہ فوتبال کھیل رہا ہے. He is playing football. Bring a glass of water. یو ګلاس اوبه راوړه. bring استعمالیږي د راوړلو دپاره. a glass of water یو ګلاس اوبه. اردو میں اس کو کہتے ہیں ایک گلاس پانی لے آؤ. Bring a glass of water. I am at home. زه پر کور یم. اردو میں اس کو کہتے ہیں میں گھر پر ہوں. I am at home. We should respect our parents. موږ له پکار ده چې د خپل مور او پلار قدر وکړو. respect ویل کیږي قدر ورکول یا عزت کول. اردو میں ہمیں اپنے والدین کی احترام کرنا چاہیے. We should respect our parents. Do not backbite. غیبت مه کوه. backbite ویل کیږي و غیبت کولو ته. اردو میں غیبت نہ کرو. Don't backbite. I am compel. زه مجبوره یم. compel ویل کیږي و مجبوره ته. اردو میں میں مجبور ہوں. I am compel. Be punctual. د وخت پابندی کوه. punctual ویل کیږي و پابند ته یا پابندی ته. اردو میں وقت کی پابندی کرو. Be punctual. It's very cold outside. د باندې ډیر یخ دی. cold ویل کیږي و یخ ته. outside یعنی د باندې. اردو میں باہر بہت سردی ہے. It's very cold outside. I am lost for words to praise you. ستا د ستاینې دپاره زما سره الفاظ نشته. praise ویل کیږي و ستاینې ته یعنی ستاینه کول. اردو میں آپ کی تعریف کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں. I am lost for words to praise you. You have impeccable manners. ته ډیر اخلاقمند یې. impeccable وایي و بې عیبه ته چې په هغه کې د ویلو څه نه وي. manners وایي اخلاقو ته. اردو میں آپ بہت با اخلاق ہے. You have impeccable manners. Your voice is magnificent. ستا آواز ډیر ښه دی. وایس ویل کیږي و آواز ته.
मैग्निफिसेंट यानी खुंदवर, ढेर सा। उर्दू में आपकी आवाज़ बहुत कमाल है। Your voice is magnificent. We have to spend our life faithfully. موږ باید پر امنه ژوند وکړو. spend یعنی تیرول، life معنی ژوند، faithfully پر امنه. اردو में हमें पुरअमन जिंदगी गुजारनी चाहिए. We have to spend our life peacefully. Thanks for watching. Please subscribe our YouTube channel for more exciting videos.